بسم الله الرحمن الرحیم. سکی د هرې ډډې چکۍ ګوړه د خوږه ده، په هر لوري خواږه وړي او مچۍ د ګبینه ده. شورو چې شي بلبل له خوږه ښکلې ترانه ده، همدرد دی د درشیلې څه اتمه عجوبه ده. ډېر هوښیار دی، ډېر دانا دی، هم طالب دی، هم ملا دی، هم ادیب دی، هم شاعر دی. د بلبل غونده ګویا دی، په ایرو کې خلک وایي چې پټ لال دی هغه دا دی. ډېر هوښیار دی، ډېر دانا دی، هم طالب دی، هم ملا دی، هم ادیب دی، هم شاعر دی. د بلبل غونده ګویا دی، په ایرو کې خلک وایي چې پټ لال دی هغه دا دی. په دې دومره کم عمرۍ کې والله هر فن مولا دی. د دې نوي جدید دور یوه نوې نمونه ده، همدرد دی د درشیلې څه اتمه عجوبه ده. دا یو داسې شخصیت دی چې ټول مینه محبت دی، په خپل قام او قبیله کې خدای ورکړی لوی عزت دی. په غیرت باندې ژوندی دی، په سر تاج یې د غیرت دی. شر شدت نه امان غواړي، ټول یې ژوند شرافت دی. دا یو داسې شخصیت دی چې ټول مینه محبت دی، په خپل قام او قبیله کې خدای ورکړی لوی عزت دی. په غیرت باندې ژوندی دی، په سر تاج یې د غیرت دی. شر شدت نه امان غواړي، ټول یې ژوند د شرافت دی. څه بدي ورپکې نشته، د خو ډکه خزانه ده، همدرد دی د درشیلې څه اتمه عجوبه ده. چې په فکر د عالم دی، چاوې نشته چاوې کم دی. تا عالم ته هغه وښود چې په فکر د عالم دی، تا هغه قلم بند کړي چې یې لاسو کې قلم دی. د ادب په پرمختګ کې ایښودلی د قدم دی. د مشاءالله پلوشي کتاب یې لویه کارنامه ده، همدرد دی د درشیلې څه اتمه عجوبه ده. لږ به تا ته مخاطب شم ای همدرد درشیل والا، ستا د دې احسان بدله به څنګه درکړم زه تاله. تا اسمان طرف ته یوړم ستورو له زلاله. تا په ما لیکلې وکړې، تا عزت ورکړو هر چاله. د امجد په وس کې څه دي، نظم تاله یې تحفه ده، همدرد دی د درشیلې څه اتمه عجوبه ده.